د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو سلامونه او نیکی هلی مو منه هلمند هم ټول به روغ او جوړ یاست. قدرمن لیدونکو دا د ورزش خپرونه ده. دا ځل مو دا خپرونه د هلمند امنیه قمندانۍ په روزنیز مرکز کې چې دلته زیبایندام والیبال فوټبال او د کراتی رشتې پر مخ وړل کېږي له دغه سرتیرو پولیسو سره چمتو کړې ده. په لومړۍ برخه کې د پولیسو مرکې وګورئ او تر هغه وروسته مو هم ملتیا وکړئ. زنه کبلا درې کال کېږي چې په مدیریت مواد مخدر کې وظیفه اجرا کوم. یو نیم کال کېږي چې زه تمرین کوم. دغه کلب څومره امکانات لري او ستا صحت ته یې څومره ګټه کړې؟ ستا په وظیفې کې ته څومره ټینګ کړې چالاک کړې؟ زما صحت ته ډېره ګټه کړې. د هغه ورځې راهیسې چې ما دا تمرین شروع کړی زما په بدن زما په وجود زما په ټوله وجود کې تغییرات راغلي. چسپانده را سویم ستا با وزیفی که چمره کمک در سره کرده مجرمونی با نیولو که چمره کمک در سره کرده؟ دیرم رسته را سره کرده. یعنی در دونه تکیوه سویم چی در مجرم پا وران دیار چونه زه نورو پولیس تا دی پیغام چده چی آغام ورزش دی چونه پا مکه؟ نورو پولیس تا می پیغام داده چی چول ورونه چی دی باید تمرین وکي. که هر تمرین که فوټبال که زیبایان دامی که کویشوی که کراتای که هر تمرین باید دی وکړي. سلور کاله کېږي چې زه په پولیسو کې یم. قمندانۍ کې وظیفه اجرا کوم. څومره موده کېږي چې تاسو دغه ورزش پیل کړی؟ شپږ میاشتې کېږي. فاسکاري وظیفه ده کله وخت دی کله نه یې. بس د فارغت په وخت کې راځو نور خو. دغه ورزش ستا د صحت په برخه کې څومره کومک درسره کړی؟ ورزش خو نو صحت لپاره ډېر ګټه کوي. هر څوک کولی شي باید ورزش وکړي مریضي مخنیوی کوي. په وظیفې کې څومره تاثیر کړی؟ څومره اغېزه یې درباندې کړې؟ یعنې پخوا دې که په پیرې کې بېلېدلې یا بل مشکل درپیدا کړي اوس څومره چا په کړه وړه؟ خیر خو زموږ د تر اوسه داسې وخت نه دی راغلی چې پیره وکړم یا په پیره کې بېده سم. خیر په وظیفه کې خامخا غونه سړی تکړه یې. ورزش خو د هر انسان ته ګټه کوي. نورو پولیسو ته دې پیغام څه دی چې هغه باید خپل د ورځنیو کارو ترڅنګ ورزش څومره پام وکړي؟ یوازې پولیس ته نه، هر څوک کولی شي. هر انسان کولی شي چې خپل ورزش وکړي. ورزش ته دې دا موار کې د ورزش تر څنګ درسو ته دې دا موار کې موږ تر کله پورې داسې خوار اوزار د بل احتیاج یو. خپله د ځانه یو شی جوړ کړو. اسم قیس است. اول باید نام خداوند متعال شروع میکنم. نام قیس است. مدت یک و نیم سال میشه که در هلمند اجرای وظیفه میکنم. باشنده اصلی ولایت کابل هستم و مدت چهار ماه میشه که در کلب قماندانی تمرین میکنم. همین ورزش برای تان چقدر پیدا کرده؟ در وظیفه شما را چقدر چسب و چالاک کرده؟ ورزش به صحتمندی به تمام وجود بسیار فایده داره و شما پرسیدن که در حالت وظیفه، در حال وظیفه از وقتی که تمرین میکنم به وظیفه میرم بسیار چست و چالاک سر حال. زره تاسیساتی که در پشت ما است که تاثیر نمیکنه سر ما. خلاصه بسیار چست و چالاک‌تر شدیم از وقت قبل. تمام پلیسا پیغام میتان چیست که اونا در کلی کارای روزمره خود به ورزش چقدر توجه کنند؟ به تمام پلیسای مملکت عزیز ما همین توصیه است که اگر در دسترس شان است، نزدیک شان است، میتونن ورزش کنن، به ورزش شدن بدن. هر ورزشی که باشه برای صحتمندی وجود بسیار فایده داره. تشکر از شما. میزبانم آقا جان استاد د امنیه کمدانی د کلب روزونکی. استاد څومره موده کېږي چې تاسو دغلته دنده اجرا کوئ او دغلته پولیس روزئ؟
تقریبا یو کال کیږي چې موږ دلته راغلي دندې اجرا کوو او د تعداد پولیسو دلته ډېر دی تقریبا د سلو یو نیم سلو په شاوخوا کې پولیس دلته راځي موږ تمریناتو دغه ته چې پولیس راځي دلته تمرین کوي د دوی صحت دغه ورزش څومره ګټه کړې او دوی څومره چابکړي په موځای کې دوی صحت ډېره ګټه کړې ده مخکې دوی زیات پولیس دي مثلا مخکې چې دوی مثلا سیګریټ او نسوارو په داسې عملو سره اخته وو نو دلې راغلی هغه نشیم دوی صفات سوي دي او بل دلې خپل تمرینات کوي اوس هغه پولیس زګورم ډېر بردست ځواک دی دلته موږ زیبایندام لرو ځغاسته لرو بوکس کارو څلور پنځه رقم رشتې چې دلې موږ دوی ته تمرینات ورکوو مختلفې رشتې دي آیا دغه ستاسې د کلب پولیسو د نورو ملکي کسانو سره هم سیالي ترسره کړې ده همدغې په یو څو عمر مخکې دلته د المپیک په نامه امیراتي ورزشي کې سټډیم کې نو ګرځې لوبغاړي کې مسابقه ترسره شوه چې خوشبختانه پولیس ټیم وکولی شو چې هغه کپ ځان ته راوړي او مسابقه وکړي. په دغه کلب کې څومره امکانات پولیس ته برابر شوي او لاس ته اړتیا لري؟ دې کلب کې ټول هغه سامان چې په زیبایندام کې کار ځینې اخیسته کېږي هغه ټول مکمل دلې موږ ورته برابر کړي دي او د بوکس کوم امکانات چې دي هغه موږ برابر کړي دي او فټنس ورزش دی چې هغه خلک چې مثلا غواړي چې نه زیبایندام نشته مخته بودی فټنس تمرین وکړي یعنې چاغوالی سره مخنیوی وسي هغه امکانات هم موږ درته لرو. استاد په وروستۍ کې د ټولو پولیس ته پیغام څه دی چې هغه باید خپله ورځنۍ د دندې ترڅنګ ورزش ته څونه پام وکړي؟ ټول پولیس ته مې دا پیغام دی چې دوی راسي د خپل د وظیفې ترڅنګ چې دوی ته یو طلایي چانس دی چې مثلا دوی خپل وظیفه هم ترسره کړي او دوی ته دا زمینه د ورزش مسایده سوې ده چې هغه دوی ته بیا کومه پیسو موت کلب دی دوی ته دې څخه هیله کېږي چې دوی دلته راسي او خپل تمرینات مخته بوځي موږ اړ څو همکاري ورسره کوو. مننه استاد څخه. د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو د خبرونې دوهمې برخې ته مو هرکلی کوم. په دغه برخه کې زموږ سره د هلمند د امنیه قمندانۍ د ښوونې او روزنې امیر څارمن فرید احمد میلمه دی. تاسو ته ښه راغلاست وایم. مننه تاسو ښه راغلاست وایي او تاسو موږ ډېر منتو یو چې تاسو راغلاست د هلمند امنیه قمندانۍ د سپورت په برخه کې. تاسو غواړئ چې زموږ هغه افسران او سربازان چې دلته سپورت کوي او هغه زموږ ملکی ورونه ته پناشر ورسوي موږ تاسو ډیر مننه. امیر صاحب کچیر لومړی د امنی کومندانی کله چې یو پولیس دغلته داخلي یا شاملې د هغه د تربیه او د روزنې په حق له قدرمن لیدونکو ته معلومات وړاندې کړي. زموږ په هغه ساتون کې چې غواړي د خپل ولسته د پولیس په لیکي خدمت وکړي نغه څنګه زموږ د جلبجات کومندانی ترځي هغه وخت د رسمي کار خلاص یعنی د پولیس خولي کې شامل سو د هر څه نه مخکې موږ د جو خپل مرکزي مرکز تعلیمي مرکز ته روښ په دا تعلیم مرکز کې دی د سرباز چې دی زموږ هغه دوه میاشتې زده کړې کوي او ساتنمن چې مو دی هغه درې میاشتې زده کړې کوي هغه اوس زده کړې چې وکړي دغه وروسته بیا د را فارغ سو بیا موږ د تشکیل د مخې په ولسوالۍ او جستاکونو کې چې په هغه کې موږ ساتونکو او ساتلمن ته ضرورت ولر کمبوتی نو بیا خو تشکیل کې موږ کوات زی بیا د خپل دند پیل کړی. کچېلې ته دغه روزنې په حق معلومات راکې چې دغه ته په دغه د امنیت په کومندانۍ کې درنه تاسو دغه ته په کوم کوم رښتو کې کلبونه لري او دغه ته پولیس تشویقیږي او روزل کیږي کچېلې په دغه اړه معلومات راکې. په د خپل د کومندانۍ د امنیت کومندانۍ په چوکاټ کې موږ یو دغه د زیبایندام کلب لرو او د واجبال ټیم لرو او د فوټبال ټیم لرو او د کراچي ټیم هم اوس نوې تر لاس لاندې دي کاري چې هغه هم جوړ کړو. څنګه چې زموږ پولیس او مسلکي زده کړو ته ضرورت لري لکه د قانون څخه آگاهي د بشري حقوق ته څخه آگاهي د هغو په بغل کې یعنی سم دم نیمایي 50% موږ چې دي بدني توانایي ته ضرورت لرو چې زموږ پولیس باید تقویه وسي نورمن وسي ترڅو هغه اوس په شو دی ته ورکول کیږي هغه د په دوست ډول اجرا کی کچیر دوی جسمانی قوت یو نه لري دوی نس کولای شي اوس په دوست ډول سره ورس. مثال زه در کوم کچیر زمر یو سر باسه 2 ساعت 15 ساعت یا 4 ساعت د پیره کې پر پیره باندې ولاړی کچیر د جسمانی قوت یو نه لري د کله کولای شي ودرېږي اتمن کښینی باندې خپل اوس په دوست ډول اجرا کول مو را مجات خپل سربازان نسو چې خپل کې ډول او جوړ راځي زغاسته راځي
نو پدې کې چې دوی خپل جسماني قوت یې ونه لري هم دوی نسي کولای دا اوس په سرته ورسوي. یعنی 50% د موږ د دوی خپل توجه پر سپورت تور کړی دی چې دوی باید سپورت وکړي. دغلته روزمره د کراتی، والیبال، فوټبال او د وزنبرداری په برخه کې څومره سرتیری دغلته ورزش کوي او په ورزش کولو بوخت دي او له دغه لارې خپل بدني قوت پوره کوي. په والیبال کې موږ درې ټیمه چې 13 نفر دي په والیبال کې موږ لرو او یو ټیم د فوټبال لرو او دلته نو د شل څخه نیول تر دې شکاس پورې هم په زیبای اندام کې موږ لرو چې په مختلفو ټیمو کې مثلا د سار د خواڅه هم راځي د ماپښین څخه بیا د ماښام د شپې تر نو بجو پورې د کلب دوی راځي سپورت کوي. تاسو څومره کوشش کړی دی چې دغه د پولیسو د والیبال د فوټبال د زیبای اندام د کلبونو غړي د نورو د ملکی ټیمونو سره دوی سیالي تر سره کړي څو د خلکو او د پولیس ترمنځ همغږي لا هم زیاته شي؟ زموږ یوازنۍ هیله هم دغه ده چې زموږ خپل هغه پولیس چې موږ په دارشتو کې مخکې مو تیار کړل فوټبال والیبال زیبای اندام د کراچۍ په دې کې ورځو نو موږ پلان هم دغه یو مخکې که تاسو په یاد اوسي یو مسابقه هم درلودله د اولمپیک د هلمند په اولمپیک موږ غواړو چې زموږ د پولیسو او د خلکو تر مابین سیالي اوسي یا سالمه سیالي اوسي تر څو پورې زموږ او د خلکو تر مابین چې روابط ټینګ شي زموږ پولیس او د ملکي ټیمونو سپورت مینان چې د هغه سره کښېني نو په دغه لار باندې هم موږ کولای شو چې د خلک چې مثلا زموږ څخه یا ډېرې سوې دي یا په دې لارې موږ سره نږدې کړو او هغه د پولیسو د وظیفه په اړه زیات معلومات ترلاسه کړي او زموږ سره بیا وروسته په وظیفو کې همکار وي. آیا دغه سیالۍ چې د یو وړوکي اولمپیک په شکل جوړ شوی او ګڼ شمېر نظامي ارګانونو برخه پکې اخیستې وه په دغه سیالیو کې پولیس څه ډول وځلېدل او دوی څومره وهڅېدل چې لا هم ورزش ته توجه وکړي؟ پولیس خو په دغه سیالۍ کې لومړی مقام لاسته راوړي چې په دې کې زموږ هغه پولیس چې په دغه سپورت په ټیمونو کې نه وه هغوی د هغو په کتلو سه باندې چې هغه زموږ هغه پولیس چې ډېر تشویق شول د عام خلکو لخوا او خپله د پولیس ارګان لخوا څخه نو دوی سمدلاسه اوس را روان دي. راځي په د والیبال په ټیم کې هم شمولیت یې کړی دی د والیبال په ټیم کې هم کړی دی او زیبای اندام ته هم راغلي دي ځکه دوی تشویق شو هغه ویل چې خلکو څومره تشویق کړله نو اوس زموږ تعداد ورځ په ورځ په زیاتېدو دی. هغه کسان چې سپورت سره علاقه نه درلوده هغوی اوس علاقه پیدا کړې ده. دغه ورزش د پولیس سره څومره کوشش کوي چې دوی د نشي توکو سره وګرځوي؟ ورزش دی د ټولو امراضو تداوی چې د اغسب او سیف سپورت دی. موږ سپورت وایلی سو چې ژوند یعنی انسان چې لکه څنګه چې غذا او ډوډۍ هغه شي ته ضرورت لري په عین شکل و سپورت هم ضرورت لري. سپورت یوازنۍ لاره ده چې څوک هغه د نشي توکو څخه چې دی هغه لیری ساتي. نو په دغه شکل زموږ په نظامي ارګانو کې هغه کسان چې په سپورت باندې اخته وي سپورت کوي نو هغه هیڅکله نشي موادو بیا زړه نشي باندې. تاسو څومره هڅه کړې ده چې د هلمند د ولسوالیو د قمندانۍ پولیس ته هم دغه ډول امکانات برابر کړي یا هغه هم دغسې واڅول شي هغو ته څه ډول روزنیز پروګرامونه په پام کې نیول شوي څو هغه هم ورزش وکړي او خپل بدن تقویه کړي؟ په اکثر ولسوالۍ کې موږ د والیبال ټیم هم لرو او د زیبای اندام څه نه څه دغه چې دی وسایل هم په داخل د قمندانۍ کې لرو. تاسو څه پلان لري چې په راتلونکي کې داسې یو پلان ترتیب کړي چې د ولسوالۍ د پولیس ټیم راوغواړي او دغلته د امنیې قمندانې د پولیس له ټیمونو سره سیالي ترسره کړي څو لا هم هغه د ولسوالۍ پولیس وهڅېږي دغه لارې ته؟ تېر ځل هم چې موږ هغه مسابقه کړې وه موږ د ولسوالۍ څخه خپل ورزشکاران هغه راغوښتي وو په هغه کې برخه اخیستې وه نو په آینده کې هم موږ دا سی پلان درو چې خپل د ټولو لوسوالۍ کې چې دی غوره لوبغاړي چې هغه په والیبال کې دی او په فوټبال کې دی که په زیبای اندام کې دی اول خپل تر مابین زموږ مسابقې ولرو بیا یو ښه قوي ټیم جوړ کړو چې خپل د ملکي وړونو سره هم مسابقې ولرو. د ورزش عملیات په دغه برخه کې ستاسو سره څومره همغږی دی څومره مرسته کړی؟ یعنی آیا تاسو ته روزونکي رالېږلي دي چې دا د والیبال برخه هم روزونکو ته اړتیا لري د زیبای اندام برخه هم روزونکو ته اړتیا لري چې تاسو دغه پولیس وروزي او هغه ته دغه طریقه وروښي؟ موږ زه په خپل شخصا د امیر صاحب ودرشي مسیب صاحب سره ډېر منندوی یم هغه همیشه زموږ سره همکاري کړې ده
بالخصوص د فوټبال د والیبال په ټیم په جوړول کې چې موږ لومړی ځل کې موږ وسایل نه درلودل لکه پایه توپ او جال او لباسونه په دې کې زموږ سره زموږ د لومړنۍ د والیبال ټیم چې موږ جوړه وي د زموږ سره ډیره مکاري کړې ده او اوس هم مکاري سره کې یو څه وخت موږ سیالي د ملکی ټیمونو سره جوړو نه دي زموږ سره ډیره مکاري دغه وسایل او تجهیزات چې ضرورت دي د دغه وخت هم لري کومه دي امیر صاحب ورستی کې مو د هلمند د امنیت کمانډانه یو خصوصا د عام وګړي په ډول ټولو ځوانانو ته پیغام څه دی چې باید هغه د ورځنی چارو ترڅنګ کې چیرې هغه سرتیری وي یا په نور ملکی برخه کار کوي ورزش ته څومره پاملرنه وکړي ما په خپل ټولو ځوانانو بلکې ځوانان باید ونه وایم ټول هغه کسان چې سینه مثال له سپاله څخه پورته دا کولای شي چې ورشته مختبوزي هغه د موی منده د سپورت یوازې یا مور نه والیبال ته وایي سونه فوټبال ته ځغستا څخه رانیول به تر دغه ټوټو والیبال فوټبال او زبایندام دی د دې سپورت ولکې رزما ټول څخه دغه هیده ده چې دوی باید د روزنی کارون سره د کدی چې یا په دفترو کې مصروف دي یا په مکتب کې مصروف دي څنګه څو وخت او ورزش تم ورکی ترڅو دوی یو سالم جسم ولري لکه څنګه چې وای په سالم جسم کې سالم عقل دی هغه سره چې د جسمانی قوت او نرمد وسی ناغات من ذهن هم وي هغه کولای شي چې هر لار کې چې دی هغه ډیر پرمختګ وکړي کوم تعلیم دی هغه لپاره خو ډیر ضروری دی کولای شي چې د مطالعه کې چې دی د سره هم کوم کو سره مننه امیر صاحب تاسو مې یو نړۍ مننه د هلمند تلویزیون قدرمن لیدونکو د ورزش د خبرونه پر همدې ځای پای ته رسیدو تر بیا پر چمدرانې جوړ پړ کې حاضر رم تاسو پر لوي او بخښونکي خدای سپارم.